حد نشته. په دې اذان کې څو ځله دا خبره راځي چې الله اکبر الله لوی دی. بیا اقامت کې دغسې، بیا په مونځ کې مونځګزار لګیا وي بس دا الفاظ وایي الله اکبر. الله اکبر باندې دی یو رکن نه بل رکن ته ځي. او په مانځه کې دننه چې دې څه وایي نو په هغه کې د الله صفتونه دي ډېر زیات چې الله پاک ډېر لوی ذات دی. او عزتمندو د الله پاک لوی یا بړایي چې کومه ده نو دا د انسان په عقل باندې نه ده چې دې په څونه پېښ شو، بس د هغې نه ډېره زیاته ده. د الله پاک د بړایي د لوی حقیقت خو عزتمندو انسان دنیا کې نشي معلومولی، په دې عقل باندې نه معلومیږي. بس دومره ده چې د الله پاک چې کومه دا دنیا پیدا کړې ده، دا ځمکه اسمان او دا نظام چې کوم چلیږي موږ چې موږ دنیا وایو، نو بس دې ته به ګورو سوچ به کوو چې د الله پاک پیدا کړې ده. نو د دې نه به راته څه نه څه اندازه وشي چې واقعي الله ډېر لوی ذات دی. د هر څه الله پاک پیدا کړي دي. الله پاک د دې ټولې دنیا د هر یو څیز خالق دی. یو وخت داسې و چې هېڅ هم نو خو الله پاک موجود و، او اوس دا زمانه ده الله پاک موجود دی، ټول نظام چلی. بیا به یو زمانه داسې راشي چې الله پاک به اراده وفرمایي نو دا ټول نظام به بیا ختم کړي، دوباره به ختم کړي. څنګه چې د الله خوښه ده بس هغسې به ختم کړي. انسانانو له یا جاندارو له چې کوم فرشته الله پاک رالیږي ملک الموت، دا ملک الموت د دې دپاره مقرر دی چې روحونه علي د خلکو نه، نو داسې وخت به راشي چې د روح والا به څوک پاتې نه شي، ټول نه به روح واخلي. یو وخت به داسې راشي او دا یو فرشته په خپله پاتې شو، یو د الله ذات دی. نو بیا به الله پاک په خپله د نه روح والي، بس دی به وفات شي او یو د الله ذات په موجود پاتې شي عزتمندو. او بیا به الله رب العزت څه وخت پس دوباره دا انسانان جنات دا دوباره پیدا کی، دا جاندار مخلوقات زناور دا ټول به پیدا کی دوباره، او په شمیر شمیر الله ته معلوم دي. دا څومره زمونږ د دې لږې زندګۍ کې سړی سوچ وکړي که نه، نو څومره څیزونه زموږ مخې ته راځي چې هغه زمونږ بعضې وخت کې مخې ته رام شي خو خیال متني او هیر شي رانه، خو الله پاک ته عزتمندو خپل ټول مخلوقات معلوم دي. نو پیدا یې کړه بیا به ختم کی او بیا به دوباره پیدا کړي، او د الله پاک ته اسانه، ځکه چې دا صفت د الله پاک دی، خالقیت پیدا کول دا د الله پاک کار دی، بس بل څوک نشي کولی. نو الله پاک عزتمندو په اول ځل پیدا کړو بیا به پیدا کړي او پاتې کېږي به ته څوک نه، بس یو ځل پیدا شو دا به دوباره پیدا کوي بیا حساب کتاب دپاره. او چې الله رب العزت ورسره حساب کتاب وکړي نو بیا د انسانان جنات پتې پاتې شي او فرشتې وغیره، بس باقي نور به ختم کړي، خبرې به شي. نو د الله پاک دا قدرتونه طاقتونه دا بیانول دا اورېدل دې سره د الله پاک بړایي زړه کې پیدا کېږي، د الله پاک عظمت لوی پیدا کېږي. سړی څومره د الله خبرې کوي نو د ده زړه کې بعد الله پاک لوی راځي، او څومره چې د مخلوق خبرې کوي د مخلوق نه به سر اخلي، بیا چا نه به یریږي او د چا نه به تمه کوي، څه کې به ورته عزت او کامیابي ښکاري، څه کې به ورته نقصان ښکاري. کم څیز چې بیانوي بس د کم څیز چې خبرې شروع شي بس د هغې یقینونه زړه کې پیدا کېدل شروع شي. دا زړه الله پاک انسان له داسې ورکړی چې دا اثر اخلي، د کتلو نه اثر اخلي. انسان چې په دې سترګو څوک ویني زړه ته اثر واخلي، یا خوښ شي یا بدې شي، او په غوږونو چې څه واوري د هغې اثر هم په زړه باندې راځي. د خندا په خبرو باندې اورېدو سره انسان له خندا ورځي، او د غم د تکلیفونو خبرو اورېدو سره انسان خفه شي، ژړا ورځي. دا زړه داسې اثر اخلي د هر څه نه، کتونم د اورېدونم او د انسان د خپلې وینا نه هم په خپله چې کومه وینا کوي د دې نه هم اثر اخلي، چې دی په دې خپله ژبه باندې کم څیز یادوي د هغې نه هم اثر اخلي. او بیا چې د ده دماغ کم سوچونه چلی لګیا وي، دا خو عجیبه کارخانه ده دماغ، د دې سوچ نه ودرېږي، بس یو سوچ را رواني بیا بل شي ته خیال شي، بل سوچ روان شي، سوچ نه ودرېږي، بس رواني رواني روان. دا سوچونه هم د انسان په زړه اثر کوي. نو عزتمندو د الله پاک انسان نه دا زړه داسې ورکړی چې دی د دې خبرو نه اثر لري، نو دا انسان په دې ټولو خبرو باندې خواریو کې محنت او
خپل خبرې خپل قابو کې راولي چې دا ویلو خبرې دا نه دي صفاتونه به د چا کوم د چا بلای بیانوم چې په دې پوي شي بس سړی ځکه چې دا جزء سویم نه دا خو زما زړه ته راځي دا خبره نو سویل پکاره چې په دې باندې سړی خواري وکي نو د الله پاک صفاتونه بلای د دې لپاره بیانو عزتمند چې خپل ظلم دا غینه ډک شي تکرار دې لپاره کو بار بار وایو اسانه خبرې دي او عام خبرې دي چې الله خالق ته مالک ته رازق ته زمکه اسمانه پیدا کړی دي رزق ورکي رب دې پالون کې دي حفیظ دې قادر دې په هر چیز باندې قدرت لري داغه فیصله چلیږي سو کې بدلول نشي دا خبرې دي او اسانه خبرې دي عزتمندو عام خبرې دي خدا د موږ ټول لوی ضرورت دی چې زله کې بل څه خبره رانه ونځي او چې کوم دي هغه تیوز دا پکې راشي دا ډېر ضروري دی عزتمند دا د ایمان مهنت ته عزتمند د ایمان د پر چړې خواري کینو دغه ځنه خبره شروع کی جاول د الله پاک عظمت او بڑای بیان شي ټول لومبه دا خبره د الله پاک صفاتونه د الله پاک تعریفونه کوي لګیاوي انسان چې ذکر کوي هغه دغه دی ذکر چې ځان سره کوي تسبیح لري یا اسه بغیر تسبیح ذکر کوي او دی سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر او وغیرہ نور کلمات چې کوم د ذکر داوي خو دغه د الله صفاتونه بیانوي کنه نو چې کله دی دا تذکیره دا خبر یا د دعوت دا کلمات دا مدا کیندم د الله پاک ذکر دی د مقصد هم دا دی چې زه د الله ستاینه دی او کما چې زما د ازل په خپل د الله پاک د مینې نه د الله د عظمت نه د بڑای نه ډک شي دا موږ چې څه پیژندلې دي عزتمند په دنیا کې او کم مهنتونه کو د کم څه د حاصلولو کوشش کوو په دې د دې خبرې اول ډېری شوې دي بیا پکې مونږ دنه استعمال شوی میو خبرېم کړې دي او ریدلیم دي اینو يم او په خپلم په دې نقشو کې استعماليږي په دنیا کې شته کنه مهنتونه دي څوک زراعت کې لګیدلې زمینداری کوي کاروندې وغیرہ کوي سيزونه کریری بي دا زمونږ یو مهنت دی او څوک په تجارت کې دی غشتل خرڅول کوي دا یو مهنت دی مونږ ټول سنه درجه کې د خبرو سره د دې زمونږ تعلق شته مونږ سره او څوک ملازمتونه نوکري وغیرہ کوي تنخالي او غیره لپاره وخت ور کوي هغه وخت کې بیا د پزیمه سکار لګیدلی وي دا نوکری ده څوک خواري مزدوري کوي څوک چاله الله پاک هنر یا فن ور کړی وي خپل لاس نه هغه پکار راولي هغه د ژوندۍ د آمدن ذریعہ ګرځي دا مهنتونه دي په دنیا کې عزتمند نور مهنتونه مشته ډېر بعض مهنتونه خو ضرورت سره تعلق ساتي چې د انسان ضرورت دی بعض د خواهشاتو سره تعلق ساتي چې انسان خواهش وي پزله کې زړه غټ سړی شم لګیاوي مهنت او خواري کې مخ کې تلو کوشش کوي حکومت حاصل شي طاقت حاصل شي روب راته ملو شي شهرت راته ملو شي ډېر لوی سړی شم کامیاب شم ډېر مال راته ملو شي مال به کمزې کې ملاويږي هغه نقشو پسې ګرځیدل نو دا مهنتونه دي عزتمند په دنیا کې دا مهنتونه دي چې انسان په دې کې لګیدلی وینو د دې عظمت هم لته کوزي خبرېم کوي د دې اوریم او انسان پکې لګیدلی وي روز او شپه پکې لګي دل او دماغ پکې استعماليږي په دې هر چیز کې نو خامخا عزتمندو څنګه چې دا خبر مخکې هر شو له اثر اخلي نو دغه نه مخلي نو دلته ځل کې خبره کلک او پخه پیدا شي چې زما د جون دا گاډي چې روان دي نو دا زما په دې مهنت روان دي ځکه چې ټول خلک کوي زم کوم او ښکاریم داسې ښکاریم په نظرم داسې راځي نو عزتمندو همدغه زموږ امتحان دی په دې دنیا کې چې مونږه سو پیجندل په دې دنیا کې کوم څه زمو پیجندل دا د مرګ نه مخکې ټکول عزتمندو د خپل د زړه د یقین دا غلط یقین او خپل او صحیح یقین پیدا کول دا زموږ د مرګ نه مخکې مهنت دی دا د مرګ نه مخکې دا څه ټکول دي رستو نشته دا موقع رستو چې کله حالات مخې ته راشي د مرګ غا چې کله د مرګ فرشته راشي او د انسان نه روح اخلي ځن کدن وته وي دغه حالت ځن کدن او ځن کدن کې هم د نقشې ښکاری دنیا مو تخکاری آخرت مو تخکاری د پدې مینس کې وي خدا زیاده سینې چې دې واپس راشي بیا آخرت کې خو ته مستقل ټول نقشې د آخرت غښکار شي چې دا عذاب فرشتي دي او دا قبر غتیار ده او دا هغه د آخرت هغه د عذابونو هغه لوګي هغه تیاري هغه بدبوي هغه داده په خپل سترګو ویني نعمتونه خوشبويانه به مو ویني خشته رنگونه به مو ویني نعمتونه به متخکار شي د رحمت فرشته به مو ویني نو دغه خبري بیا رستو په نظر راشي نو دغه یقین بیا معتبر نه دی پدې نه د فیصله بیا چې تا ومنلو سه
مرګ نه پس. نو دا د مرګ نه مخکې هم دغسې منل دي څنګه چې په خپلو سترګو سړی وروسته بیا وویني او ویې مني، همدغسې منل د مرګ نه مخکې دي. نو په ژبه باندې یو ځل ویلو سره عزتمندو اقرار ضروري دی، معلومات هم ضروري دي، خو په دې صرف کار نه کېږي، دا به ډېره خواري غواړي. صرف په دې باندې انسان ځان نشي بچ کولی چې بس ما ته پته ده دې خبره، دا خو اسانې خبرې دي، نور خبره پکار ده. نه، دومره دا خبره وکړو عزتمندو چې اول خو دا زړه ته کوشي که نه، زما دا پالنه څوک کوي چې دا ما په یقین کې مې راشي، د ژبې نه لاړه شي زړه ته دا خبره، پالنه مې الله پاک کوي. نو اوس دا خبره لته کوزولو دپاره به دعوت ته خبرې په خپله ژبه خامخا کول غواړي. هر یو کس به دا کوي، هر مسلمان. دا ضروري نه دی چې انسان دې څلور میاشتې لګولي نو د ده خو په ذمه شو، او بل وی چې نه ما خو لا نه دي لګولي نو زه به دا دعوت خبرې ولیکم، والا خو راضي هم نه راسي. نه چې په دې خبره پوه شو چې دا د خپل ایمان د جوړولو دپاره دي دا خبرې. اوس ایمان خو د هر چا ضرورت دی. نو عزتمندو د مرګ نه مخکې دا خپل یقین سمول دي. د هغې دپاره عزتمندو دا د الله پاک د عظمت د بړایې خبرې کول ډېرې ضروري دي. دا زموږ لومبی محنت دی، دې ته د ایمان محنت وایي چې خپل ایمان جوړ کړم. بیا وروستو خبره د عزتمندو د الله احکاماتو پوره کولو، چې انسان د الله حکم پوره کړي. الله چې کوم حکم کړی دی بس پوره کړي. ابا مقیم محل سره راځي، مثال د مانځه وخت شو، بس دا د مونځ د حکم شو، د مونځ د پوره کولو وخت شو. دا روژه راله، د روژې د پوره کولو وخت شو. دا رمضان کې چا باندې حج فرض دی د هغې خپل وخت دی، چا باندې زکات فرض دی د هغې خپل وخت دی. نور احکامات د الله پاک مقیم محل سره راځي، دا حلال دي، دا حرام دي، قتل داسې پکار دي، داسې قتل نه دي پکار، ټولې خبرې معلومې دي. نو دا د احکاماتو خبره به څنګه قابو کې راځي چې سړی د خپل ایمان دپاره خواري محنت نه کړي؟ دا نشي کولی، دا ډېره ګرانه شي. بیا انسان د الله پاک په احکاماتو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقو بالکل نشي چلی دی کومې پورې چې د خپل ایمان نه جوړ کړي. دومره طاقت پکې نه. مونږ خو الحمدلله داسې معاشره کې اوسېږو چې ټولو خلکو ته پته لګي چې دا د مونځ وخت دی او دا مونځ دی او ورځیم ټولو له. خو یو سړی داسې شته چې هغه د شپې په نیمه شپه کې په دې یخنۍ کې تهجد مونځ هم کوي، د جمعې مونځونو اهتمام هم کوي، خپل مسجد کې په لومبي صف کې د ټولو مونځونو اهتمام، چرې هم ترې نه خطا کېږي، جمع هم ترې نه قضا کېږي، تهجد هم کوي، نفلونه هم کوي. او هم په دغه ځای کې داسې کس به میلو شي چې به بالکل مونځ نه کوي. نو دا خو عزتمندو د دې دواړو د ایمان د کمزورۍ او د طاقت خبره ده. په یو کس کې دننه د ایمان دومره طاقت نشته چې هغه راپاسي ایمانځله او جمع کې مخکې صف کې ودرېږي او یا د شپې نفلو له راپاسي، او د بل کس ایمان قوي دی هغې نه زیات دی، نو هغه د هر څه کولی شي. حالانکه د عبادت لپاره وی لږ ایمان هم کافي دی، عبادت لپاره لږ ایمان هم کافي دی. په لږ ایمان باندې سړی دا عبادتونه کولی شي، تهجد هم کولی شي، د جمعې منځونه هم کولی شي. وروستو چې کوم بیا مرحلې دي د الله پاک د احکاماتو، چې د الله پاک احکامات متوجه کېږي په معاشره کې انسان ته، چې معاشره کې به دې وخت څنګه تېروي، اخلاق به دې څنګه وي، لین دین به دې څنګه وي، که د ده په لاس کې اختیار راغلی به هغه اختیار څنګه صحیح استعمال کړي، انصاف به څنګه کوي. مختلف خبرې دي او دا مرحلې دي. دغه دپاره بیا درجه په درجه غټ ایمان پکار عزتمند. نو دا خبر دا نه چې انسان ته پته ني، خو هغه کار کولی ځکه نشي چې د ایمان دونه طاقت ورسره نشته چې هغه کار پوره کړي. نو په دې وجه باندې عزتمندو د ټولو نه زیات محنت په ایمان باندې دی، یعنی په خپل زړه باندې دی. حدیث شریف مفهوم دی کنه چې دا زړه دا د ټول بدن بادشاه په شان دی، څنګه چې په دې ملک یو بادشاه وي دا خبره چلیږي، په دې ملک باندې اثر کوي. نو دغه سي د زړه کې الله پاک دا صفت خو دی چې دې کې کم یقین پروتي، کم خبره پرتی، نو دغه سي بیا د بدن چلیږي، استعماليږي. نو کو زړه کې زمونږ د الله پاک لوی عظمت او بڑای راغله او دا کلمه لا اله الا الله ورته کوشوا او دا خبره تسلیم کړه د زړه نه چې واقعي د الله نه سوا هیڅ څوک څه نشي کولی، زندگی خو الله پاک جوړي، نفع نقصان خو د الله پاک په لاس کې دي، مرګ او ژوند صحت بیماری خو الله پاک سره دي، عزت او ذلت خو الله پاک سره دي، او دا باقی چې څومره دي ټول مخلوق ته ټول الله ته محتاج دي، او الله رب العزت په دې خپل مخلوقاتو کې چاته محتاج نه دي او پابند هم نه دي، او دا ټول پابند دي د الله د حکم. نو چې دا خبره لکه پیدا شي نو بیا د انسان دا بدن هم دغه استعماليږي، بیا پته لګي چې دا ایمان والا کس دی، ځکه چې دا تک داسې دی، د مونږ داسې دی، د عمل داسې دی، اخلاق او خبرې داسې دي، هغې نه ظاهریږي چې واقعي د ایمان والا دی.
نو دا ډیره ضروری ده خپل زړه سمول فکر کول عزتمندو د مرګ نه مخکې دا زړه سمول ټیک دي پکار دي ځکه چې عزتمندو کو دا زړه مونږه سم نه کو نو آخرت کې خو هم په دې فیصله کیږي قبر ته چې سړی لاړ شي عزتمندو نو دا خبر هم څومره زر اوریدلی وي حقیقت ته قبر ته چې لاړ شي نو دلته به فرشتي راشي او دا د ناشنای ځای دی د ناشنای ځای دی قبر چې انسان داس د بار نه خلیدلی وي خو چې کم حالات په دې کې پیخيږي هغه خو به مړی ویني چې کم کس وته نه نوزي او چا پسې هغه خور ور دغه شي انبار شي او قبر په پاسه جوړ شي دې مړ شو دغه ځای کې چې کم حالات پیخيږي عزتمندو هغه خوراته پیغمبرانو بیان کړی دي چې دغه ځای کې دا چللی د بار نه خو دا خبرو پته نه لګي نو دا کم مهنت چې د کړي دغه ځای کې به د پکار راځي بیا عزتمند لومبه پته بلګي کنه چې فرشتي راشي او دې کې نه ناشنایی به وي دا مخلوق هم نه مخلوق ته چا سره چې خبرې کول دي هغه زم داسې دي نو دنه به تاسو کې ستار رب څوک دی نو دا خو ډیر آسان سوال دی که سړی سوچو کی کوم په دې خلاصي کیږي نو دا خو د هر سړی زده کی ځان سره دی یاد کی نو سره د یادولو خبره خو نه ده کنه د دنیا پشان چې بس اوس یو غنټه پس مې پرچه ده او اوس به دا ټکی یاد کوم مخکې مې کار کړی نه دی ځان په نه پیوم خو زه بس ګوټه شن بوله کوم دا به یاد کوم بس څنګه د پرچې ور ضرب په کیولې کوم بس امتحان ختم چې چا لیکلي مهنت کړي دا غو لیکلو چا چې نه دی کړی غو لیکو دا څنګه د عزتمندو هغه ځکه بعد د خبره جواب هغه کس ور کوي صحیح چا چې په مهنت کړی وي دا جون دی کې تیر شي په دې خبرو کې چې رب الله پاک دی پالن الله پاک کړی دا فکر کې سړی لګي بچو تم دا خبره کې پالن الله پاک کوي زنه کوم زما پالن الله پاک کړی تاسو پالن الله پاک بارم دا خبره کې خپل مجلسونو کې مهنت هم د دې خبره دی تبلیغ هم د دې لپاره کوي ما زړه یقین ټیک شي نو دغه سړی عزتمندو په ځان کدن کې هم د اسانه نه قبر کې هم دا جواب ورکول شي حضرت جی رحمت الله علیه خو ډېر غټه خبره فرمایله مولانا یوسف صاحب رحمت الله علیه په بیان کې دي چې چا مهنت په دې خبره نه کړي قسم په الله کا دا جواب ورکړي چې رب الله دی مهنت نه کړي نو څنګه به دا خبره ستاسو ته کوشي وي الته خو په خپل په دې ځل کې دنه خبره په جبر عزیز نو څومره د کلمې مهنت پکار د دې نسل اندازو لګي چې دا به زما ځن کدن کې پکار راځي او دا به زما په قبر کې پکار راځي رستو به حساب کتاب دي د اعمالو خدا دا مرحله خو ډیره سخت دي ابتدایي مرحله دي حالانکه حضرت عثمان رضی الله عنه درجه خور چاته معلومه ده هغه د قبر په کتو باندې دومره ولې جاړي عزتمن سړی سوچو کی کنه چې دومره جړه چې پاغي باندې دا ګیره مبارک لوند شي نو دومره جړه خو مونږ پیسې نه کړی چرته پیسې دومره نه دي جړلې چې دا ګیره ټوله لوند شي او هغه به چې قبر ته ودرېدل دومره به جړل چې ګیره به لوند شو چا دې تاسو کو چې تاسو د جنت او د دوزخ تذکره اوریدو سره دومره نه پریشان کیږي څومره چې د دې قبر په خبرو باندې نو هغه ورته فرمایل چې دا قبر د آخرت د منزلونو نه لومبه منزل دی هغه چې کوم مونږ سوي اوسه پورې کنه نو هغه کلمبه په وړه هم دادا حقیقت ته اوس جون شروع شو نو چې څوک په دې مرحله کې کامیاب شونه د برست مرحله نورې مسانی شي برست پوره د آخرت سفر دا ټول بہت آسان شي او څوک چې په دې کې ناکام شو نو وی فرمایل وی رست منزلونه به وته نورم ګران شي بس بیا به سختيږي وته خبره نو هغه ځکه دغه خبرې دي رب دې څوک دی او دین د کم یو د نبی له سلام بارکه به تاسو شي نو عزتمندو دا خبره د مرګ نه مخکې سمول دي په دې وجه باندې عزتمندو زمونږ د تبلیغ په مهنت کې لومبه مهنت د لا اله الا الله دی لومبه دا مهنت چې زمون هر مسلمان د دې کلمې ویونکي به جوړ شي او د دې کلمې مهنت کوونکي به جوړ شي مهنت مر سره دی ویل خو ډیر آسان دي ذکر هم ډیر زیات آسان دي ډیر فضایل دي د ذکر به افضل ذکر لا اله الا الله دی په ټولو ذکرونو کې افضل لا اله الا الله دی خو مسلمان باندې لپاره مهنت کوي چې زړه هم تسلیم کی څنګه چې باندې وي دغه څه ظلم وي چې واقعي د الله نه سوا بل اله نشته بل معبود نشته هیڅ څوک د الله نه سوا څه نشي کولی یو د الله پاک ذات دی چې دومره ډیر دا خبره بیان کی چې بس زړه الله طرف ته متوجي وي ورکوټي ضرورت وته پیښ شنو چې د زړه الله ته متوجي کیږي بس حاجی صاحب رحمت الله علیه فرمایل وي مونږ اوسه پورې وي د خپل یقین ټیک نه کو ځان ته اشاره کوله ویزه چوکي شمن اوس مویزه مولوی فهم ته आवाज کم چیرې مل روټه
یو سم دونه ارسنه پسم چې دنه وي زمونږ زړه کې دا خبر نه چې روټه بل راکړي چې انسان ته کم حاجت پیښ شو او دې پکې کم طرف ته ګوري دغه نه بر د یقین پته لګي سخت مصیبت کې سړی گیر شي کنه ډیر سخت پریشانې کې ډیر قرض په جمع شو سو دښمنی الله مکه پیښ شو سړی رغټه بیماری راغله نور حالات الله پاک سره ډیر دي په انسان باندې امتحانات راځي نو دا انسان دې ځان ته لګو ګوري چې زما دا نظر کم طرف ته تللی زه کم خوا روانم چې دا مسله به زما کم ځای نه حل کیږي نو که د نظر لومبي الله طرف ته لاړ او الله پاک طرف ته پاتې شو او الله طرف ته روان دي زی او عملونه کوي غوښتنه کوي نو مطلب دا دی چې دې سړي په کلمه مهنت کړې ده الله فضل کړی دی چې د پزله کې خبره شته چې واقعي هر څه کول ول الله پاک دی نو دا حال چې کوم په ما راغلی دی دا بیماری دا قرضداري دا دشمنی دا جنگ جګړه دا پریشانی څه چم ده نو دا الله پاک را لګلی دا اوس به الله پاک سمي نو دا حالات خو په دنیا کې زیر عزیزت منوم داسي پرچا باندې خو دې حالاتو کې چې انسان کم طرف ته نظر کی او کم عمل دی اختیار کی دا د سر قلم بند شي محفوظ شي دا په آخرت کې بیا کتی شي مسله دین بیا جوړیږي کرینو حالات خو رام شي ټیکم شي بیماری راشي سړی ټیک شي قرض راشي قرض خلاص شي بیماری مسله پیدا شي مسله ختم شي چار سوي خو دې حالاتو کې دنه چې د کم طرف ته منډو والا کم طرف ته نظر لاړ او کم معاملې کو دا محفوظ پاتې شو بس په دې باندې بیا د انسان فیصله کیږي چې دا د کم درجه ایمان والا کس دی کم خو قتل د حضرت ابراهیم علیه السلام واقع په قران کې بیان شوی هم د دې لپاره چې مونږ د قیامت پورې لولو پر ته پته ولګي چې زړه به بالکل صفا ساتل پکاري چې خبر ته پته ولګي دا چې دا ټول قوم یا دا حکومت زما خلاف دی کور کې مخالفتو او حکومت مخالف دی فوج مخالف دی او فیصله مکړه چې سزا دل ورکو د سوزولو د سوزو او دا ټول خبره خدای مخې ته وي ټول ورته پته وي او دا مو ته پته و چې بس اوس دی یو لږ وخت کې بس ورته ورغورځېږم او دغه لږ وخت چې دی په دې کې د نظر د الله غیر طرف ته لانه دا څنګه چې را بچا ته आवाज کړی وي نه هغه وخت کې فرشتي راغلي دا غورځېدو په وخت کې ابراهیم علیه السلام له فرشتي راغلي چې ستا مدد لراغلیو ابراهیم علیه السلام ورته فرمایل چې زما حالت بس الله پاک ته معلوم دی وغه زما د لپاره کافی دی بس دی ورته نو چې زما ماشاءالله الله پاک فرشتي رولېګلې بس زما کار ټیک شو نو څه غلطه خو نه ودا خبره فرشتي خو واقعي الله پاک طرف نه راغلي وي او دا خو صدا سي اسباب نو چې انسان پاغي باندې فعل شي ناکام شي رته ولې د فرشتو طرف ته چې وکتل او نه هغه چاته فرشتو ته आवाज نو کړي په خپل ول راغلي وي نو خبره خټولې سمې وي خو دومره پزله کې عزتمندو د الله نه سوا د بل څه یقین نو دومره لږ شان چیرې د فرشتي سره خبره تر سم کړې وي نه بس ټیک ته هغه الله پاک ته بس ارزما معلوم دی هغه زما لپاره کافی دی بس نو په دې وجه باندې علمان فرمایي وي دا هغه په مدد کول کې الله پاک یو څه استعمال نکړ دا څه خدای الله پاک دی باران امرا واستې شو او فرعون دا نمرود له دا سټم را ماتول شو دغه اور ټول په دې فوج باندې مور چول شو الله پاک ارسه کول شو کنه ارسه خو الله رب العزت بل ورته حکم وکړ چې سوزول بنه کې بس دا خو زما اور دی دا خو زما مخلوق دی نو الله پاک ته خپل طاقت ما غسیو خود مدد ما غسیو خود اور چا پیدا کړی دی او د سوزول صفاتم پکې الله پاک خو دی نو په دې وجه باندې اور خو بلې دو خو صفت نو پکې د سوزول او صرف د ابراهیم علیه السلام د پاره دا پکې نورم ناشنا خبره و دام نشیره بل سو نه ابراهیم علیه السلام باندې یخشا او سلامتیا والا یخشا یخوالم ډیر نه دا څومره د هغه د ناز بنتوب خبرې دي کنه یخشا سلامتیا والا په ابراهیم علیه السلام باندې نو الله رب العزت دا غزلته چوکتل دا غي مطابق وسره مدد مونږ به دا واقع وایو د قیامت پورې به مسلمانان د قران کې دا واقع لولي تیر لپاره د عزت مندو چې مونږ تاسو هم د خپل زړه هم دغه صفه کو مهنت شروع کو او هر څومره چې شو دا خدي هر څومره چې سړی په ایمان کې روان دي شو که زمونږ یقین هغه نشي جوړې دي نو ټیک تا خوري روچته درجه ده خو چې سړی مهنت خو بالکل پرې نه دي کنه لګیاوي او د خپل زړه د سمولو کوشش کوي بس او ځان تر وخت ګوري هر وخت ځان ته ګوري چې زړه مې کم طرف ته روان دي عزت مندو د کلمه کې دنه ټوله خبره پرته ده د دې نه پس به زمونږه مسله بیا حل کیږي سميږي
او محمد رسول الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټول زندگی د اختیارول دي عزتمندو سي چې وروړي دي بس د دې لپاره خواري ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت له سره وړي دي کومه زندگی وروړي ده هغه زندگی کې زمونږ لپاره د دنیا او د آخرت کامیابی ده الله رب العزت د ذات د صفات او یقین هغه په لا اله الا الله په مهنت کې پیدا شو هغه مهنت خدای غدي کنه چې انسان دا خبره پزله کې پیدا کی چې الله نه سوا هیڅ څوک څه نشي کولی او الله رب العزت هر څه په خپل قدرت سره کوي اعمال سره کوي هغه اعمال هغه طریقې د نبی علیہ السلام په جون کې موجود دي ابا مونږ د نبی علیہ السلام د ژوندۍ نه اخلو خچ ټیک ته چې الله پاک سره کوي نو څنګه کوي نو د نبی علیہ السلام جون ته ګوره بس نبی علیہ السلام مونږ ته د ټول ژوندۍ د لپاره یو ترتیب خو دلی او هغه اختیارول دي مسلمان د لپاره دا ضروری دی عزتمند مونږ خو د دوه خبرو اقرار کوو کنه د لا اله الا الله او محمد رسول الله د دوه اقرار مونږ کړی دی د دې شهادت او گواہی مور کړی چې دا خبر داسې ده الله نه سوا بل اله نشته او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی نو اوس دی پس تللی چې یقین هم ټیک وي او طریقه هم ټیک وي یقین لا اله الا الله او طریقه محمد رسول الله په دنیا کې طریقې شته نور ما یو عالم فرمایل چې ډېرې طریقې دي په دنیا کې دا يهود یو ژوندۍ تیری يهوديان دی یو ژوندۍ تیری یو ترتیب دي د جون هندوان یو ژوندۍ تیری سکان یو ژوندۍ تیری عیسایان یو ژوندۍ تیری وی طریقې خو دنیا کې شته چلیږي کنه محمد رسول الله طریقه موجود ده خو کله چې سړی محمد رسول الله پریک دی کنه نو دته پته نه دغه طریقو کې بچته یو طریقه اختیار کړي د نورو کې په غلطه لار رواني نو دا نه چې دا د نبی له سلام طریقه مې ونه کړو هم څه د بچ کېدو لار شته نه د ژوندۍ تیرولو لپاره محمد رسول الله به اختیارول پکاري کني بیا سړی خطا شي په بل روان وي پته مدن لګي پارسیس کې قتل خپل ژوندۍ باندې نظر واچوي عزتمند د انسان شکل او صورت د ژوندۍ ټول ترتیب کړو وړو کور کې دنه جون ترتیب څنګه دی غم راغی خادي راغلا روزګار دی په دې هر چیز کې د محمد رسول الله تلاش کول چې دا په کې نبی صلی الله علیه وسلم طریقې په کوم ځای چې هغه ژوند دی او که سړی عزتمندو خپل خوخه کوي او یا دا چې رواج پسې زی نو بیا به عزتمندو دا سړی نقصان کې رواني بیا د کلمه اقرار خو کړی دی خدای چې عمل دا غي نه خلاف دی نو موږ به عزتمندو دې ته ګورو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طریقه په دې کار کې څنګه د چاغه ژوند دی په هر چیز کې هغه ته کتل او دا عزتمندو د هر مسلمان لپاره خپل مسله ده چې دې بد دې خبره تپوس کوي ځان مې پیږي زموږ د ټولو چې د پیغمبر علیه السلام طریقه کومه یو ده مثال لباس کې صدا شکل او صورت کې صدا کور کې وسکوم نبی علیه الصلاۃ والسلام جن کور کې څنګه چې هغه اختیار کوم نبی علیه الصلاۃ والسلام به خپل غوڼ سره یا رشتہ دارانو سره دا کور ته تګ را تګ والا خلک چې کوم دي نږدې خپل د خلکو سره به نبی علیه الصلاۃ والسلام څنګه روي اختیار ولا چې هغه خبره هغه اختیار کوم نبی علیه الصلاۃ والسلام کو چې روزګار کړي نو څنګه به هغه نبی علیه الصلاۃ والسلام بازار کې وخت څنګه تیر کړی د ضرورت لپاره هغه شتلو خرڅولو لپاره هغه څه وکم نبی علیه الصلاۃ والسلام خپل ملګرو سره څنګه نبی علیہ السلام خپل بیبیانو سره څنګه نبی علیہ السلام مشرانو سره څنګه کشرانو سره څنګه نبی علیہ السلام غم خادي څنګه وغیرہ وغیرہ ټول جن دغه مسلمان خامخا معلومي زمون خو دغه پہچان دی عزتمند او دغه زمون د کامیابی یقیني لار ده محمد رسول الله هم په دې باندې به زمون خلاصي کی او په دې باندې پیژنګلوم زمونږ کی قیامت پر ورځ دغه خبره ده عزتمند د نبی علیہ السلام ته نږدېکت او نبی علیہ السلام شفاعت حاصلول دا به عزتمند د انسان ژوندۍ کې څومره سنت طریقې دی په دې باندې بدی حاصلې بس قیامت پرز بخلک ولاړی کنه خپل ډلې وي چا چې کم یو ترتیب دی دنه کم خواهشات دي کم مهنتونه دي کم جذبه والا خلک دي هغه به د قیامت پرز بیل ډلو کې ولاړی نو د نبی علیہ السلام سره محبت کوونکي خلک د نبی علیہ السلام په سنت طریقو باندې چلیدونکي خلک دا به نبی علیہ السلام سره نږدې ولاړی دا ډېر لوی خبره د عزتمندو نو چې موږ تاسو په خپل ژوند باندې لږ نظر واچو ځکه چې دا صرف د خلی الفاظ یا دعوه نه ده چې زمانه نبی علیہ السلام سره محبت دی بلکې د نبی علیہ السلام ژوند اختیارول دي که سړی په جبه وي او کنه وي د نبی علیہ السلام ژوندۍ اختیارول ډېر ضروری دی عزتمند د کلمې جز دی
د ایمان سره تعلق ساتي دنه یقین پیدا شي چې دغه طریقو نه بغیر کامیابی بالکل نشته او په دغه طریقو کې دنه یقینا کامیابی شته. صحابه کرام داسې وي عزتمند چې د نبی علیه الصلوۃ والسلام نقل وکړو. حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله عنه په باره کې راځي چې دوی به د نبی علیه الصلوۃ والسلام د هر چیز نقل کو کوشش وکړو چې څنګه نبی علیه السلام څه کړي دي چې بس هغه څه زموږ وی په لاره به روانو نو داسې به کله یو طرف ته لاړ کله بل طرف ته به لاړ سورلي به مو سره وه هغه به یو طرف ته بل طرف ته بوتله نو چا تپوس وکړه تاسو څه کوئ نو ورته وفرمایل چې زه د نبی علیه الصلوۃ والسلام د خپل نښې ګورم چې په هغې لاړ شم. روایت کوونکي دام لیکلی دي چې که چېرې تاسو لیدلی وې نو تاسو به وایئ چې دا خو لیونی دی دا څنګه ځي په لار باندې. او هغه ډېر لوی صحابي و ډېر لوی شان و او ډېر لوی عالم او ډېر زیات روایتونه ترې نقل شوي دي. د نبي علیه الصلوۃ والسلام د خپلو نښو پسې ګرځېده په لاره باندې. نو په ژوند کې به څومره اتباع کړي وي د نبي علیه السلام چې دومره معمولي خبره هم نه ده پرېښې. عزتمنو حضرات صحابه کرامو د کامیابۍ غټه ذریعه دا وه چې د نبي علیه الصلوۃ والسلام ژوند اختیار کړو هغې نه اخوا دېخوا نه دي تللي. مسلمانان به ټول داسې کوي عزتمندو مونږ هم نیت وکړو چې خپل ټول ژوند د نبي علیه الصلوۃ والسلام په طریقه باندې به تېرو هر څیز کې به د هغې کوشش کوو. او عزتمندو په مانځه باندې به خواري پکاري لګه دا مونځ چې کوم دی عزتمندو دا د الله پاک احکاماتو کې ډېر غټ حکم دی لومبی نازل شوی دی احکاماتو کې او د قیامت په ورځ به تپوس هم لومبی په اعمالو کې د مانځه کېږي. وی د چا چې مونځ د قیامت په ورځ صحیح رووته وی د ده به ټول عملونه ټیک روځي. څومره لوی دارومدار دی په دې خبره باندې چې انسان په مونځ خواري کوي او مونځ سم کوي او د هغې د برکته الله پاک په نور عملو کې هم دی پاس کړي. نو وی که د چا مونځ ټیک رووته ټول عملونه به ټیک روځي او د چا چې مونځ کې کمې رووته وی هر عمل کې به کمې روځي. حضرت عمر رضی الله عنه هم د دغې دپاره دې ته کتل چې یو ځای ګورنر مقررول پکار دی یو کس به خوښ کو نو دغه به مونځ ولوکت که چېرې د هغه مونځ به ټیکو او مونځ به صحیح کولی شو نو هغه ته به یې هغه ذمهداري حواله کړه او که چېرې مونځ به یې نه شو کولی نو بیا به هغه ته هغه کار نه حواله کړو. مونږ خو چې بس دا مونځ خو ځان له یو خبره ده که نه عزتمندو د مسلمان په زندګۍ باندې د مانځه لوی اثر دی. دا زمونږ چې څنګه ژوند دی بس دا زمونږ د مونځ نتیجه ده. بس هر څنګه چې دی که چا ښه مونځ دی نو ښه زندګي به تېروي دا یقیني خبره ده او که چا مونځ ګډوډ دی نو بس ګډه وډه زندګي به تېروي. د دې اثرات په ژوند باندې پیدا کېږي. یو مشر فرمایل وایي څنګه چې یو چاړه وي که نه دواړه مخې تېرې وي خنجر چې ورته وایي که نه نو هغه دواړه طرفو ته کار کوي دواړه اړخو ته کار کوي او د عام چاړه چې کمین یو طرف ته پسې او بل طرف ته تېرې وي نو د دې مونځ مثال دغه سری چې د دواړه اړخه کار کوي. څنګه وایي که چېرې مونږ په دې محنت وکړو نو مونږ له به زندګي سموي زندګي به راله ټیک کوي او که مونږ مونځ خراب کړو زندګي به خرابېږي. په فضایل عمل کې خو دا خبرې مونږ اورو که نه او په تعلیم کې چې کله یو سړي مونځ وکړي او دا مونځ په ښه شان سره وکړو رکوع سجده اودس د وخت خیال یې وساته نو وایي دې چې د مونځ نه فارغ شي نو دا مونځ ډېر روښانه ځلیدونکي جوړ شي روښانه او ځلیدونکي او ویزي مونځګزار ته دعا کوي چې الله پاک دې ستا داسې حفاظت وکړي څنګه چې زما حفاظت وکړي. دا مونځ ورته دعا کوي نو د دې حفاظت خو بس ټول ژوند به وله سموي بیا الله پاک. او چې کله مونځګزار د دې خبرو خیالونه ساتي د وخت هم خیالونه ساته او رکوع سجده هم ټیک ونه کړه دا ټولې خبرې ګډې وړې وي نو وایي چې دې د مونځ نه فارغ شي نو دا مونځ د زړې کپړې په شان راټول کړي او په مخ یې ورته ورولي او وی خیرې ورته کوي چې الله پاک دې تا داسې برباد کړي لکه زه برباد نو مونځ چې سم کوو عزتمندو نو دعا ده ورسره او چې نقصان پکې راغی کمې رانو شو نو بیا پکې دغه خیرې دي الله پاک زموږ ټول حفاظت وکړي. یو مشر فرمایل وی دغه خیرو د الله سره ته پیښه ده دغه د مونځ خیرې دي راسه ځکه مونځ سم نه کوو وی د دې خپل مونځ نه راته پیښه ده. نو په مونځ باندې خواري د عزتمندو دا 5 وخته مونځ خو فرض دی عزتمندو د دې څومره اهمیت د دغې نه معلومیږي عزتمندو چې 5 وخته مونځ فرض دی. سهار وختي په یخنۍ کې ډېر وختي که نه چې انسان له پوره د وده کېدو وخت شي سم او خوب ورشي نو دې وخت کې په مانځه له راپاڅېدل پکار دي او کله چې د روزګار وختي که نه نو بیا به د ماسپښین مونځ کې
ستړي شي سړی بیا به د مازدیګر مونځ کې، بیا به د ماښام مونځ کې، بیا به د ماسخوتن مونځ کې. دا خو پکې فرض دي. دې سره سنت هم شته مخکې